په جاني خلکو کې د سلور وژل شو زلمیانو د وژنې زید د اتوار ورځې نه روان پر لټ دوام لري. د وژل شو ځوانانو د خخولو یې انکار کړی. پر لټوالو حکومت نه غوښتنه کړې چې د دغه ځوانانو د وژونکو معلومولو لپاره د عدالتي پلاټنې وشي، د هر قسمه وسلوالو ډلو مخه دې ونیول شي، متاثره کورانو سره د انصاف وشي. وزارونه امیر ته ډېر سخت تنګي، ورزونه امیر لښینه چګاوي، ورزونه د امیر بچون مړیږي، ورزونه د امیر مشورون مړیږي. دا د امیر لښینه پروت دی. نن سلارم اورز دو سابو درنه امیر دله تا دو سابو بلا ورزو امیر باندې تبري ای باندې نو امیر درې می پېښور ته ای پېښور نو سیمه اسلام آباد ته لوزینه مدا وکړل چې څوک دغه کیسې نه په 60 شي په دا ډېر په وښدو خبره دو ای خور ننګوین کای دی 50 لک ریپې جرمونه دو یغه نه باچ چا جشمنی دو په خپل کې امو ازت کړی دی چې دا درنوي اته ورسی حالات گاډو ورکو. د پولیسو اف ای آر تر مخه وژل شو ځوانانو عمرونه د دیر لسونه تر تل سو کالونو پوري دی چې شل ورځې وړاندې د غلطاله درک شوی ول او په ګولو ویشتلې جسدونه تر لاسه شول. پولیسو د نامعلومو زید مقدمه درج کړي. د پرلتوالو په خبره ترغه به مړی خاورې تا ونه سپاري تر سوچ ورته واکمنو د امن او غوښتنو د پوره کېدو یقین نوي ورکړي. د ځلی انتظامی او فوزی چارواکو لخوا د پرلت مشرانو سره خبرې روانې دي، خو لا یې هم څه نتیجې نه دي ورکړي.